د غفاری مارکیټینګ د پلیټفارم نه د یو نوې خوش خبری سره یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د خپل چت او کور د هر انسان تمنا او ارمان وي، خو په دې ګرانه ګرانۍ کې دا یو خواب ګرځېدلې دی. د غفاری مارکیټینګ د میشن یو اهمه نقطه دا هم ده چې د متوسط طبقې خلک د هم د خپل چت او د کور مالکان شي. د خپل میشن د تکمیل په خاطر غفاری مارکیټینګ د بلو ووډ سیټي اسلام آباد چې د پاکستان ټولو نه غټه او بهترینه هاوسینګ سوسایټي ده، چې د عوامي بلاک په نامه پکې د متوسط طبقې د خلکو دپاره سلورنی عمرلې رهایشي پلاټ د سلور کالو په آسان قسطونو کې ملوېږي تاسو په خدمت کې وړاندې کوي. سلورنی عمرلې رهایشي پلاټ به تاسو ته 8,75,000 روپۍ کې ملوېږي، چې هغې بوکینګ 87,500 روپۍ او ماهانه کیسي 8,750 روپۍ دي. دا پیشکر د بلو ووډ سیټي اسلام آباد انتظامیه طرفه د 30 ستمبر 2022 پورې دی او 1 اکتوبر 2022 نه باید ریټ زیاتېږي. څوک چې غواړي چې د دې ممکنه فایده اوچته کی، نو په سکرین ورکړې شوې نمبر باندې رابطه وکړي او د خپل سوالونو جوابونه ترلاسه کړي. والسلام.